السلام علیکم مینوالو اندلیب یم د اندلیب پښتو ټی وی نه تاسو ګورئ تنزرے او بال تنزرے گیم کوي او جو والی بال گراؤنڈ دے ماں گھر دے کتھن کو میرے کام لا رہے دلتے بگیم کئی دے بال سر دی گیا ہوں میں بولے گئے ماں جتا سو لگ گیم ہوں گو رہی دے جو یو لاس کې موبایل دی په بل کې لخته ده نو که تاسو ته ویډیو لږ ښکلې نه راځي نو صرف دکه وجه ده راشه زره هلک شبه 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 ورشه ورده وکړه ولې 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 وې ولې وې داری چاہتا مسافر تھا جو کا آواز ہاں ای دوایا تو گیم کو موایا والی بال کو موایا ہاں وایا گیم کو گیم اے راشا در را بستی راشا ہاں اے ہاں شب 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 ہاں ہاں کبل تے لڑشن بیا نہ کہ پر گراؤنڈ کی تم گیم کے ہاں گراؤنڈ کی گیم دے ہاں گراؤنڈ کی گیم دے ہو ماری گرے دے پہلے کان لوگ تو راٹول شو ما دے را پرے خدا نور میں اوگر دول آگئی میں آدھے پک لوں مای راشه دې بل کوم تک یو ګرځین زه دې بال سره لګ مت ګول شي دی بیا دا څه چکر لا بوزم او خوشایان سره الا با جوړا کلا چانی څنګه گیم شروع شو او بس وو درې دلی و او درا دې پکې می چیرو مو کړل ته من سر دي سره هغه سره بل خوشي وی هاي سره واو بس لګ خوشي وو ها رقم خیر د جراغ نو دلې برابر شو کنه ها دې خو سره جان کړي گیاره دا د مار واره دی کتون کو د کشر رور دی مې دی خپل نومې ادبار عدل دی د پلار عدل نوم دی خو بدل تر وړک وای نو ته شایان وای نو په سکول کې ادبار عدل لیکلی دی نورې ټول دلته چې کور دی او که بار دی نو ټول وته شایان وای شایان سره جنگ دی ها شایان سره جنگ جوړ کړی دی بس چکتن کو اجازت دینا غوارم پلو لمس پارم کرپرا نہ اگدی گی مائی چتا سو لوگوں تک کہ اگو رہی تنزرے دا خو سلور منٹ تا تقریبا برابر انو مزا لک کلی وال رنگ او زریان بپ کی اگو رہی زریان بال اور گردو تا تی تی تا بال اور گردو گردو تا بال اشین سر پ جنگ دے زریان سک کئی ارے ہو رہا بال ورا کے ہاں تا تا میں مے بال وتا گردو بال تینا والا بال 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 وتا غردو بال تیرا ٹول چی ویری دی دے مستامر سر پر مسالہ شو یہ ٹول سر خپل خپل مسالہ دا التے دی پیل ڈونگی شروع کری دی مکوے
پوڑونه لګی چا کنه او دا مون کرا دای بار هغه سره سوره دا که او په لاتو یې غوې په هغه چاک نه لګی مګوې مګوې کتون کوړو کې غون تکلیف می تاسو را جوړ کوم دي ګره تنزره بال او دایمه درته خو له اجازه د نغواړم په لوی لام سپارم د الله په امان.